أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم زه هشام انعام الله خان تاسو خپل ایم پی اے تاسو سابقه وزیر هلته سوشل ویلفیئر موجوده ایم پی اے پی کے 92 لکی مروه 2 پلے لکی مروه عوام سرا ورکرانو سرا ملګرو سرا قوم سرا مخاطب یا خاص کر مروت قوم سرا بیٹنی قوم سرا وزیر قوم سرا خټک قوم سرا کونډیانو سرا ټولو عوامو سرا مخاطب یا یو ډیر ضروری پیغام در کول غواړم موجا لیډر سابقه وزیر اعظم عمران خان صاحب نن اتوار پورا جی باندې شپې 9 بجے یو احتجاج کال ورکړای دا ټول ملک چې او د موجوده گرانی خلاف او چې دا کومه مهنګایی ده او چې دا خلک کوم عذاب دي ایغه خلاف ایغه باره چې زه تاسو ته پیغام درکول غواړم چې موږ به لکی مروت چې نن شپې 9 بجے غزنی خیل په مقام باندې غزنی خیل اډې په مقام باندې تحصیل غزنی خیل چې ټول لکی مروت ملګری ورکران پی ٹی آئی ورکران سیف اللہ برادران ورکران مجھا جی شورا الائز دی کا جے یو آئی سمیع الحق صاحب گروپ تا کا جے یو آئی شیرانی صاحب گروپ تا یہ ٹول ہوتا ہے مجھ دعوت تا یاد رائے سی مجھ سرا دے دا پورا من احتجاج ہو کی اگرانی خلاف خلق ڈیر زیاد عذاب دی موجودہ جی کم حکومت تا یہ جی کم میں ظالمانہ پالیسی دی او چې په کوم رفتار باندې دو گرانی روانه کړی دا او ورځ په ورځ باندې پاس روانه دا شاته ورځو چې بتاسو کتلی چې پټرول او ډیزل قیمتونه حد نه زیات تو زیات کړل او د آی ایم ایف په وینا باندې زیات کړل او ایغه چې روان ورځو چې په کوم نتایج وی او هر قسم روزمره اشیا باندې کاغه چینی دا کا وړی دی کا غنم دی کوری جی دی کا نور داسی آشیا دی جی ہر اور جی و کور چی استعمالی جی ایغا باندے بے ڈیر یو خوفنا کا سر وی او ایغا قیمتون با دے سر زیادی جی نو موجا سابقہ وزیر اعظم عمران خان صاحب دا یو کال ورکڑا دا چی موجا دا یو جمہوریت تا جمہوری ملک دا او موجا تپکار دی جی عوام دے خپل آواز چکیے دے خلاف موجا دا مطالبہ دا چې داسې پالیسیانې داسې ډیسیژنس د دو نه اخلي چې غریب آلریډي ډیر زیات مجبوره ده ډیر عذاب ده هغه باندې پاس چې تاسو یې دا ګراني یو غر پرې وځو نو دا خلک به وخت څرنګه تېروي دا غریب سړی به وخت څرنګه تېروي مډل کلاس خلک ډیر زیات پریشانه دي لوور مډل کلاس خلک دې ګراني سره وقت نسی تیرا وائے پہ یو غریب سڑائے چی یو دا سے ملک چی دا چی حالت معاشیت دیر زیاد خراب دا کاروبارونا ٹھپ دی روزگار نستا دا ابھی اے مجھ گوندے زلے چی لکی مروت گوندے زلے چی چی مجھا دیر محروم زلا دا او اے ٹول سوبے دوام غریب زلا دا نمو نیرو نستا دی نمو فصلو نستا دی ٹول کال مجھا غنمو تا صرف دیب تناستی ہو چھے یار خدا پاک باران ہو کی اے مجھ غنم ہو سی نو دے حالات ہو چھے بدا سے ضلع خلق چکی نو ما تاسو تا خواستا ما تاسو تا درخواستا چھے دے احتجاج چھے بھرپور تاسو حصہ واخلو ایمان درجے دی اولنی درجے دادا چھے کل ظلم روانی نو آبا تا پخپل لاس باندے دا رہے آکا بیا دے وس نہیں بیا با ایغا خلاف آواز چی گئے دا دو درجہ دا ابھی ادر درجہ دا چې زړه چې بوائے چې دا بد دی خو زړه ویلو باندې هیڅ شی نه کیږي موږ ته کم از کم دا پکار دی چې موږ خپل آواز چیپ کو موږ عمران خان صاحب په دې کال باندې موږ چیک سو او موږ آواز چیپ کو اے موجوده حکومت چې دا کومه ظالمانه رویه ده او د قوم غریبی مفلسی چه یو لاس او اختیار دا نو چه دا موش پا دو بانده بند کو خپل پالیسیانی چه دو زر نظر بدلی کی اکا بیا دو نا نی پورا نو پکار دادا چه دو زر نظر بیا الیکشن کال کی اٹول پارٹیانی غچه حصہ واخلی او یو صفاف شفاف الیکشنو سی
ایغه بادا بیا چې عوام کومه پارٹی غواړي ا اقتدار چې رئیسی او اغه پارٹی بیا عوام حق دے پر اغه فیصله وکړي چې کوم می عوام حق شه بهتري دي نو ما تاسو ټولو ته دا خواسته په ما باندې ایز این ایم پی اے لکی مروت اے پی ٹی آئی پارٹی عمران خان صاحب او وزیر اعلی محمود خان صاحب دا یو ذمہ واری اچولی دا چې دا احتجاج به موږ کامیاب وو ما تاسو ته خواسته تاسو زه همیشه ګټلا یو ما پسې روډونو ته راوتلی یو او ما پاره مو آواز چیک کړی دا دغسې زه نن عمران خان ته ذمہ وار یو او زه به د پاره آواز چیکاو ما آواز هغه پورې نسی اورېدلی چې څومره پورې تاسو ما سره په چنګ نه ولاړ ا تاسو خپل آواز نه چیک کړی ا تاسو د احتجاج نه کړی ا چې څومره تحریکونه موږ د حقیقي ازادي پاره چلو یا روان دي هغه چې تاسو حصه نه اخیسته نو زه ګوشي تن باندې چې نه څه کوی ما تاسو ته دا درخواست چې څرنګه مو مخ چې ګټله داسې ما سره بیا ودرېږو اول خو نن 9 بجې شپې براجو غزنی خیل اډې ته هلته به هر قسم انتظامات تاسو دې پاره وي او هلته به سکرین لګېدلی عمران خان صاحب چې کوم سپیچ خپل کوي شپې آبا لایف ښکاري یار چاته هغه خبرې به وارو په دې موقع باندې زه دا تاسو ته ویل غواړم چې موږ ټول لکی مروت انتظامات موږ ورکړی دي خپلو ملګرو ته نورنګ له طرف نه به عزیز الله خان چې کوم موږ تحصیل میر ده هغه ټول انتظامات کوي خلک به راولې غزنی خیل اډې ته هغه سره موږ زاړه ملګري چې کوم دي لکه سمیع الله خان ګنډي امین جان خان غزنی خیل دې ته موږ دا غور کړی ده چې زاړه سیف الله برادران ملګري دا او عوام به تاسو خبره وراوله وبی داسې پی ټی آی ملګري چې کوم هلته دي کلیم خان هنی به هغه ذمه واري چې راولي او نور داسې لکی سیټیز لا لکی سیټي چې به میر شفقت الله خان خپله ذمه واري اخلي یا به خپل ملګري راولي ټول لکی نه چې چوره ملګري موږ هر کلي چې دي یا به راولي یا به خبروي عوام به راباسي کیسر حیات خان دا موږ بیرسٹر صاحب دا شیر افضل خان ایغه چې څوره ملګري اور کران دیا براجی غزنی خیل اډې ته 9 بجې داسې کورم پار طرف ته موږ نجیب الله خان دا اکرم خان ناظم دا عبدالسلام خان دا ګل رحمان ناظم صاحب دا ډاکټر عبدالحمید خان دا احسان خان شاب خیل دا دو بخپل ټول ملګري به خبري ار غواړي به چونکې موقع لنډه ده ټایم کم ده نو دو به ټول ملګري ارینج کوي خلق بر باسی غزنی خیل اډې ته بیرا ولګی دی پر امن احتجاج دے پارا دینه علاوه پی کے 92 زمواری زیشان خان غزنی خیل چې کوم موجا تحصیل میر دا اغا بای موجا چې کوم یونین کونسل چیئرمین دا کریم خان ایغو باندې بدا زمواری پی کے 92 بارے چې بزدا وایا چې چونکه دا ما حلقہ دا نو دی چې هر کلی چې زه ذمہواری ورکاو خپل ملګرو ته ما خو په سوونو او په زرونو باندې ملګری دي هر چا ته زه نو اوس په دې وخت باندې رسېدای سم نو هر کلی چې ما یو دوه درې چلور ملګري زه نومینیټ کاو چې هغه کلی ټولو ملګرو ته وایي هغو ته به دا وایي چې دا یې هشام انعام الله کال دا عمران خان کال دا دوبره وزي شپې 9 بجې نن اتوار په شپې باندې غزنی خیل اډې ته زه به شروعات اخله کریم خان او حزب الله خان او فرمان خان فهیم الله خان سهیل خان علی نواز خان چې کوم انچارج کړی دی مای غزنی خیل دو با چې چوره قومونه دی غزنی خیل چې کا دوران خیل دی کا مصر خیل دی کا کیمل خیل دی کا لانی خیل دی کا حیدر خیل دی کا میرک خیل دی کا شرافی خیل دی کا گا خیل دی کا اسمت آباد دا کا پرانا غزنی خیل دا کا جدید آبادی دا دی چه بیما ٹولو ملگرو تا ما پیغام رسائی اخلق برباسی دین آباد امیر ہزار خان ذات خیل چه حبیب اللہ خان علی شاہ خان تزدہ درخواست کھو چه ٹولو ملگرو تا امیر ہزار خان ذات خیل چه بیما دا پیغام رسائی اٹول ملگری عوام برباسی اگری خان ذات خیل چه غفار خان دا خان بادشاہ خان دا گلزروف خان دا
دو تز دا پیغام ورکاو چې خپل کلی چې با دا ذمہواری اخلي بیا جا بوخیل دا هغه چې موږ سابقه مینې غلام دین خان گروپ تا موږ زاړه ملګری دي بیا نور اسلم خان دا سلیم خان مینیجر صاحب دا آفتاب خان دا دو به دا ذمہواری اخلي اټول ملګری بیا جا بوخیل رباسی عوام برباسی خیرو خیل پکا چې موږ سلیم خان ورسیر صاحب دا ثناء الله خان دا شادی خان دا سعد الله خان دا فرحت الله خان دا ارشاد خان دا اکرم خان دا ثمرګل صاحب کورنۍ دا دو ورونه دي تربرونه دي دو تزه دا ذمہواری ورکاو چې کور په کور دا پیغام ورسوي ټول خلک روباسي پړ خیل پکا چې منظر خان مومن خان او ماسټر نور الله خان ته دا ذمہواری ورکاو چې خلک روباسي اٹول ملگری خبر کی بیرام خیل جی اجمل خان دا ایوب خان دا ملک سیف اللہ خان گروپ دا کیپٹن عثمان دا دو تزدا ذمہ واری ورکاو جی دو ٹول و ملگر ہوتا دائما پیغام ورسائی تری خیل جی سلیم خان احسان خان شریف اللہ خان باندے دا ذمہ واری دا تاجوڑی جی حاجی عنایت اللہ خان حاجی امیر حمزہ خان حاجی مین الدین خان حاجی رحمان خان جمشید خان حاجی فیض اللہ خان فیاض الدین خان شوکت خان نور اسلم خان دو باندے دا ذمہ واری دا چھے ٹول ملگری خبر کی چھے شام نام اللہ دا پیغام و او دا احتجاج چھے با مرسرہ حصہ اخلی بخمل احمد زئی چھے ادریس خان دا جمیل خان انور خان نصیر خان دو باندے دا ذمہ واری دا چھے دو خپل کلی چھے اور سرہ دی نورو کلو چھے ٹول ملگری خبر کی اروے باسی بچکن احمد زئی چھے عمر جان خان دا احمد جان خان دا نادر خان دا احسان خان دا دو دے ٹول ملگری خبر کی اما دا پیغام دے اور سی ابھر پورا حصہ دے واخلی خان خیل منڈو زئی چے ماسٹر سید علی شاہ خان دا نور خان دا حسن سردار خان دا اساق خان دا دو دے ٹول ملگری عوام خبر کی تاج زئی چے فرید خان دا ثناء الله خان دا حنیف خان ٹائیگر دا انعام خان دا بنیامین خان دا ابراہیم خان دا ناظم منور خان دا دولہ خان دا دو دے ٹول ملگری خبر کی او رو دے باسی صدام بادشاہ خان دا شیری خیل چی سخی جان خان دا نعمت اللہ خان دا حیبت خان دا رحمت اللہ خان دا ڈاکٹر نور اللہ خان دا دو دے ما ٹول ملگری خبر کی او ٹول عوام دے رو باسی غازی خیل چی صدر ایوب صاحب دا سرور ممبر صاحب دا منظور خان دا رحمت اللہ خان دا اکبر استاد دا ممتاز خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا تبھی مراد چی حاجی یونس خان دا بید اللہ جان خان دا سراج خان دا احسان خان دا حکیم ممبر صاحب دا فضل خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا عمر کلی چی کاری محمد لکمان صاحب دا بشارت خان دا اظہر خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا سمندر تترخیل چی رشید خان دا حاجی کمال خان دا خالد محمود خان دا سلیمان خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا چی دو خلق رو باسی شربی خیل چی محمد خان امور انچارج دا شاگئی چی سخی مرجان خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا چی خپل و کلو چی ما ملگری خبر کی ایغو تیما پیغام ور کی او خلق رو باسی مشا منصور چی اشرف علی خان دا ملک نثار خان دا آفتاب خان دا اکبر زمان خان ممبر صاحب دا شعیب خان دا اقبال خان دا خلیفہ صاحب کورنۍ دا ماسٹر میر کلم خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا چی ملگری خبر کی او خلق رو باسی زنگی خیل چی ملک امیر نواز خان صاحب دا حبیب الرحمان خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا جنگ خیل چی خورشید خان دا یوسف خان دا اکرام خان دا حمید خان دا صدیق شاہ خان دا مصباح الدین خان دا صلاح الدین خان دا فضل خان دا نامدار خان دا دو باندے دا ذمہ واری دا چی ما پیغام مرسی کور کور پورے ما ٹولو ملگرو پورے عبدالخیل جی حاجی خانان صاحب دا دو کورا نئی دا مرت اللہ خان دا تعریف اللہ خان دا حاجی حمید خان دا تحسین اللہ خان دا امین خان دا موجا ینگ سٹار ملگری دی ایغو باندے دا ذمہ واری دا چھے خلق رو باسی او دے احتجاج چھے پر پوری سا پواخلی علاوہ الخیل جی فرمان خان بھٹو صاحب دا کتی خیل جی رستم خان کورا نئی دا اے موجا مرہوم ملگرائے ایغو باندے دا ذمہ واری دا او عتیق الرحمان خان انور ملگرو باندے ذمہ واری دا چی دا پیغام مورا سی بدنی خیل چی کمال خان دا کاری گل رحمان صاحب دا عادل شمال خان دا و مجید خان دا پا دو باندے دا ذمہ واری دا کھر بدنی خیل چی اقبال خان دا یوسف خان دا چوار خیل چی خان بادشاہ خان فوجی دا او علی گل خان دا پا دو دا ذمہ واری دا چی ہر ملگری تا دا پیغام رسائی چی شام نام اللہ دا پیغام راستولا دا احتجاج چی دے بھرپور عیسیٰ واخلی
अजहर खेलचे, रफीक खान चेयरमैन साहब दा, इरफान खान एस एच ओ साहब कोरा नई दा, प्रिंसिपल साहब दो, जुबैर असलम खान दूदी बदो दा जिम्मेवारी मावाचा वाला, हयात खेलचे मकबूल खान दा, गुलमरजान खान दा, वहीद असलम खान दा, मतियुल्ला खान दा व बशीर खान दा पदो बाने मादा जिम्मेवारी वाचा वाला चिटोल मलगरी रे खबर की, शहबाज खेलचे अब्दुल मुतलिब खान दा, अनवर सदात खान कोरा नई दा, कैसर खान दा, शहबाज खान दा, वकार खान दा, मास्टर अब्दुल हसन खान दा, पप्पू खान दा पदो बांदे मा दा जिम्मेवारी वाचा वाला चिटोल मलगरी दे खबर की औ खलक दे रोबासी, दर पेजू चे शाह साहेबान दी ए दो तदामा दरख्वास्त चे दो खपल मुरीदैन तो हुआई चे चाह हमेशा मुर गटली अमुर सपोर्ट कराए दा चे आर उबासी और रईसी अगजनी खेल अड्डे चे दे एहतजाज चे हिस्सा वाखली, ब्या दर पेजू चे खुर्शीद खान दा, अरब खान नाजिम साहब दा, जुबैर खान दा, मुफ्ती मुनीर कादरी साहब दा, जावेद अब्बास खान दा, शकील खान दा, चौधरी असलम खान दा, तमामत खान दा, नसीर खान दा, चौधरी सलमान साहब दा, जहांगीर खान दा, शौकत खान दा, हाजी मिसल खान साहब कोरा नई दा, दो बाने मादा जिम्मेवारी वाचा वाला चे खलक दे खबर की और टोल मलगरी दे खबर की और चे दे एहतजाज चे हिस्सा वाखली, सुलेमान खेल जी मोहम्मद खान मरहूम चेयरमैन साहब कोरा नई ये दो बचे होते हैं माख्वास्ता, अमीर अली शाह खान साहब, शमल खान मैनेजर साहब, कजा खान दो मलगर होते हैं माँ दरख्वास्ता जी दो दे टोल मलगरी खबर की, सुलेमान खेल आवाम दे रोबासी, बेटनी पायकाश एफ आर बेटनी जी इशफाक खान बेटनी जी को मैं मुसब तहसील मेयरशिप पा रहा है मुझे कैंडिडेट हुआ, इकबाल खान, हशमत खान, खानजला खान दो तदा दरख्वास्त जी टोल मलगरी खबर की, वांडा बनो चेचे इनाम खान, वांडा करीम खान चे तौजान खान, अजीम कली चे तहसीन खान दो बांदे दा जिम्मेवारी दा चे दो खलक खबर की मलगरी खबर की खलक रोबासी, तितर खेल चे मुझे हाजी शरीफुल्ला खान चेयरमैन साहब उर्फ शफी खान, जुमराज खान, सखी मरजान खान, एस डी ओ साहेब दो कोरा नई, डॉक्टर नेमतुल्ला खान, डॉक्टर हशम खान, डॉक्टर हकीम खान, शाह साहेब मुझे पी टी आई जाना माना वर्कर, हारून खान, इसरार खान दो टोलो बांधे से जिम्मेवारी चाओ चे दो बखलक रबासी ये मलगरी बखबरई, बिलन खेल चे हाजी फजल रहीम खान, हाजी हमीदुल्ला खान, मौलाना मोमिन साहेब, सुलेमान खान, अतुफेल खान बांधे दा जिम्मेवारी दा चे खलक बखबरई और मलगरी बटोल खबरई अखलक बरबासी, वांडा जात दर पेजू जिम्मेवारी जिकुल असलम खान तवर कवादे टोल मलगरी खबर की टोल वांडो चे चे मलगरी और आवाम रोबासी, ख्वाजा खेल चे मास्टर मोमिन खान दा, शहाब खान दा, जाहिर शाह खान दा दो बांदे दा जिम्मेवारी अचाओ चे टोल मलगरी दे खबर की रो दे बासी, तोर लवन खेल चे हकम खान, सरदार खान, अली जमान खान दा जिम्मेवारी जवर कहो चेटोल तरबरूना दे खबर की और गजनी खेल अडे तदेर उबासी, दौलत मीर लवन खेल चे पीर तौला खान, इनाम खान एडवोकेट, इमरान खान, शेर अली खान, नाजिम साहब दो टोल होता बांदे सदा जिम्मेवारी चाहो चे तरबरूना मेरे खबर की और वो दे बासी, गोरख शाह हुसैन चे फारूक खान, सदीक खान दा, गोरख अदल शाह चे मुर डी ओ साहेब दा, गोरख सईद खेल चे अनवर कमाल शाह साहेब दा, अशबीर खान डी पी ओ साहेब कोरा नई दा दो बांदे जदा जिम्मेवारी चाहो चे खलक दे खबर की, लंगर खेल पक्का चे मलिक सुहेल दा, तनवीर खान दा, फरमान खान दा, इमदाद खान दा, अख्तरमीन खान दा, एजाज खान दा, लाउद्दीन खान दा, अमुजा पी ए साहेब मशाल खान दा, इनायतुल्ला खान दा दो टोलो बांदे दा जिम्मेवारी दा चे खलक बखबरई अरबासी बे, सरगा खेरु खेल चे इब्राहिम खान, गनी खान दी, गुलबाज दे खान चे अतउल्ला खान, रफीक खान, फरीद खान दो बांदे दा जिम्मेवारी दा चे मुजा कवंडान बखबरई आ रबासी बे, आदमजई चे एहसान खान, ए मुजा पी एस साहब, ए दो बचाए डॉक्टर साहब, सादुल्ला खान साहब कोरा नई, आदम खान सेक्रेटरी साहब दो कोरा नई चे कुमा दा, ए दो चे कुमल त इंचार्ज दी, गुलावास खान ठेकेदार साहब, डॉक्टर मजीद खान साहब, आसिफ खान, डॉक्टर वकार खान, इनायतुर्रहमान खान, बिलाल खान, परवेज खान, सैद अलम खान, हजरत अली खान, गुलरोशान खान वाले दा जिम्मेवारी दा चे खलक बखबरई अरबासी बैश पे 9 बजे, कका खेल चे नवाब अली खान दा, हयातुल्ला खान दा, अबू बकर खान दा पदोज दा जिम्मेवारी चाओ चिखपल खलक के कली वाल खबर की अरवे बासी, मटोरेओ चे फरीद खान एडवोकेट साहब दा, यूनस खान साहब दा, हाजी सरदार अली शाह साहब दा, कुदरतुल्ला खान दा, कलीमुल्ला खान दा, कलामुद्दीन खान दा,
دو باندې ز دا زماري اچاو چې دو د خلک خبر کی هما ملګری دې روباسي عوام دې روباسي وزیر کلی چې سجاد ناظم صاحب دا آزاد خان ڈی پی او صاحب کورا نه دا دو باندې ز دا زماري اچاو چې اما ټول ملګری دې خبر کی نو بس دا اما پی کے 92 چې کوم ملګری ول یو تما دا زماري ور کړي ز معافی غواړم ما سونو زرونو ملګری دی چې کوم مال ډچې ناستی خو هر یو ته رسېدل له هر یو ته پیغام ورکول په دې باندې به دا ویډیو ډېره زیاته اوږده سي نو دا به داسې نه ګڼي چې بھائی ما څه خلک یاد کړل نورو نامونه مې وانخستل خو دې څه خلکو ته ما دا ذمہواري ورکړه چې بھائی دو به ما دا ټول ملګري خبري او یو ته به وایي چې بھائی د احتجاج چې روزي ما بدر نه ظاهر چې سره یو خبر ته کول غواړه نن چې لکی مروت چې څه کار روان ده د اربونو روپیو پروجیکټونه دي دی چې به ما لاس وي خو که عمران خان ما ته دا وزارت هیلت وال نه را کړی نو ما به دوره زیات وس نه وو چې ما دوره پروجیکټونه را وړي وای نو عمران خان په موږ باندې ډېر احسان ده ای پی ٹی آئی حکومت په موږ باندې احسان ده چې د اربونو روپیو کارونه روان دي په دې موقع باندې چې نن عمران خان باندې سختی ده په دې ملک باندې سختی ده موږ به دا ورشو چې دې سخت وخت چې موږ تا سره ولاړ یو تا شیګړه موږ منو تا موږ سره شیګړه کړې ده او دې نه علاوه به دا یو میسج ورکو خپلې پارټۍ ته عمران خان صاحب ته چیف منسٹر محمود خان صاحب ته چې که موږ سره ډېر بد سلی دي خو هغه باوجود ملګری دا یو تقاضا ده اے ملګری دا یو اصول ده چې کتا سره ډیر بد اوسی شبه چاوال نه ویره ایغه باوجود هم د بدو باوجود هم چې موږ علاقې سره کوم بد وسلل کوم سازشونه پسې وسلل ایغه باوجود هم موږ تا سره ولاړ یو اخر وخت پورې به در سره ولاړ یو او چې څه کیږي موږ به در سره ولاړ یو اولو صفو چې به ولاړ یو چې بل پښتون یو صف چې ولاړي هغه نه مخ چې په مروت ابیټنی لکې مروت عوام تاسو سره ولاړي نو ډیره مهربانی الله مو قدر وکا الله مو عزت وکا زما همیشه ګټلای او ما دا تمه ده او خدای نه مې دا دعا ده چې یا الله ما خپل خلکو ته پاتې راماولې الله دې ما ته دوره وس راکي چې زه تاسو ته کله پاتې رای نه سه چې تاسو ما نه کوم جایز توقعات دي چې از پوره که روغې پوره که لکې مروت هر کور ته جان ورسو خپل وخت چې مرګ نه مخ چې زه تاسو سره چه نه چه شیګړه هر کور سره هر سړی سره وکړه الله دې ما دا ارمان پوره کړي ټولو نه اخر چې زه تاسو ته یو خبر کو اما عوامو اما خپلو اما ورکرانو اما ملګرو چې دا احتجاج یو پوره من احتجاج بهی دې چې به هیڅ قسم داسې غلطې نارې بازیانې دا به نه کو دا به یو پوره من احتجاج وي موږ به خپل آواز ریکارڈ کہو اور مجھے حق پارا لگ گیا یو مجھے چا شخصیت پس خبریں نہ کول غواڑو مجھے چا یو شخصیت پس خبریں نہ کول غواڑو او خپل چې چورې مجھے اداری دی پاکستان فوج چې دا دے پس بھائی چا غلط خبر نہ کو دای مجھے فوج دا دای مجھے اداری دی دای پاکستان فوج دا دای پاکستان اداری دی مجھ بس حوالا یو یا بنے یو دو بیائی نو دو احترام ډیر ضروری ده هیڅ قسم داسې غلط خبر به نه کو بالکل پیورلی به په دې باندې سټانس اخلو چې دا گرانی چې کومه ده او دا دغسې دا گرانی چې ده دا غریب سړي دپاره ډیره جان لیوا ده او دې خلاف موږ راوتلي یو او موږ موجوده حکومت ته دا ویل غواړو چې خپلې پالیسۍ دې بدلې کړي نو دا ډیره ضروری ده پاکستان زنده باد مروت قوم لکی مروت عوام پائندہ باد